نو مونږ چې کې جناب په صحیح طریقه وو کې د مانځ طریقه اوس وو الله تبو درېږي نو خدای تعالی د مخامخ ودرېږي قبلې ته به مخ کې او الله اکبر نیت بلاولو کې نو د تریا دي دوه رکعات نیت کوم د اخلاص دوه رکعات فرض د سحر نمانځ قطعي وسروي قطعي معنی یقیني په دې حاضر وخت په دې حاضر امام پسې په دې ځای کې راواله مخمل کعبه شریف په لور کو یا په طرف کو الله اکبر الله ته پوره ځان متوجه کې ګوره یاد وساته نیت کې یو سړی په خولې ونه وي پروا نشته په ځای کې راواله بس فیر دو رکعت فرض کو او دا سحر مونځ دی او دې امام پسې ولاړی ما الله ته ودرېږه بس دا کافي دی صرف چې ستا زړه کې دا تېره شوه پیغمبر علیه السلام یو مونځ کې د خولې نیت نه دی ویلی په زړه یې ویلی دی اصل یې نیت د زړه دی که ته په خولې لګیا او ګردان وکې او په زړه کې توجه نه هېڅ فایده نه ورکوې نو الله طرف ته د دې زړه نه ته متوجه شه ماسپخین مونځ کې دا له کې راولی چې څلور رکعته فرض د ماسپخین الله ته کومه او دا مې امام دی امام پسې ولاړ یم او دا حاضر وخت دی بس خوله کې راوله کعبې شریفې ته مې مخ هسې له کې راوله په خولې اړو غږ هم مه کوه او یا که لږ هم وي او په خولې وي خو ډېره ښه خبره ده زمونږ ځکه خلکو ته وایو چې په خولې نیت وایې زمونږ علما ځکه وایي چې زمونږ د خلکو خو هغسې دغه نشته نو موږ ځکه وایو چې په لږ کې به هم نه وي په خولې به هم نه وي نو هېڅ به دې جوړه نه شي زه پرې په خولې خو به نیت وایي که نه نو زړه کې دا مانزه دا دغه را حاضر کو په خولې هم ووایا ډېره بهتره به شي نو چې نیت دې وکړه نو الله ته مخامخ به ودرېږي نو الله اکبر به ووایې الله اکبر الله ډېر لوی دی څونه ښکلې معنی لري او لاسونه به اوچت کې تر غوږونو پورې په داسې طریقه باندې چې دا کټه ګوته ده ماته چې تاسو ورته وایې دا د غوږ دې پوسکې ته برابر یو جنګ ورسره او یا که لرې وي خو چې د غوږ پوسکې ته ستا دا مټۍ ګوته برابر شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مانځه متعلق راځي فرمایي چې نبی علیه السلام به ګوتې اوچتې کړې نو دا دې غټه ګوته به د دې غوږ د پوسکې ته برابر وه او دا څلور ګوتې چې دا کومې اوږدې دي دا به د غوږ د سرونو ته مخامخ وي او د لاس دا چې کوم ملوه دي دا به اوږې ته مخامخ وي نو یا دې غوږ پورې ګوتې وجنګوه که نه جنګې خیر دې کړې لرې هم بې پروا نشته خو چې پوسکې ته ستا دا مټۍ ګوته برابر وي او لاسونه به ګورې قبلې ته مخامخ کړي ډېر خلک چې مونځ کوي داسې ودرېږي بلکې بعضې خلک پکې داسې کوي دا تلې دې مخ ته مخامخ کړي نه دا به نه کوي قبلې ته او بالکل لاس مخامخ کړي د پیغمبر علیه السلام طریقه خو همدا ده داسې به نه کوي بعضې خلک غوږونه ونیسي لکه څنګه چې په مانځه کې سړی غوږ نیسي او یا ډېر خلک دغه خو ډېر خلک کوي چې دا د لاسه تلې دې مخ ته مخامخ کړي نه تلې به بالکل قبلې ته مخامخ کړي دا ورغې به چې دي او حکمت په کیسه دی په لاس پور تک وولو کې دغه دې ته اشاره ته چې خدای د ټولې دنیا نه غوړې زوي زارې یو خطاب ته متوجه ولا لري لکه اوس لري چې تا او دریږي او اوس پرې دې نو د ارض اسو داسې کې چې خدای ارزه مشانته به سو غورځول لاس می چت کول د ارز نه تبریه کو بس دی وخت کې یو تا ته الله ولا لري او د توبې او شکلم دی دا لکه پښتو کې چې پښتانه چې توبه او باسي نو غوګل بوتي یو سي دا کتاب ته دی غبور له ګوتې یو یو خود توبه او استه د ګنانه بل دا خدای له یا ته اشاره شو بل دا غوګلاس ولل د دنیا د ارث نه ځان پاکوال شو ارث شاته غرزول شو دا لاس بوچت کې الله اکبر به وې دا خدای له لوی والی الله ډیر لوی دی بیا بل اسونه را واخلې او په دې نامه د پاسه به وتل خو په نامه د پاسه تړلو مستحبه طریقه رونو دا ده چې دا مټه کوته د غس لاس دا په دینوم د پاسه راولي د غس لاس مټه کوته او دا باقی لاس په دینوم نه لاړ دی کې یعنی دا لاس څه حساب په نوم راشي او دا لاس څه حساب د دینوم نه لاندې شي او دا تلی بر دی غس لاس د تلی د پاسه راولي د خلاص تلی او دا دوه کوته چې کبې دي قچې کوته او مټه کوته دا به دې ګړې په ځای دې ملوند راتاو کې او دا درې ګوتې او په دې لېچه د پاسه وګدې کی اګه یو حدیث کې راځي چې نبی عليه السلام په نامه لاس تړل بل صحابي وي د نامه نه به لاس لاندې
نو مونږ وایو چې بس نیم لاس په نامه کې ده نیم لاندې که دوه خبرې چې جوړه شوې. او بل حدیث کې راځي چې پیغمبر ځان به دا ورغوي د ورغوي د پاسه تلی د تلی د پاسه او داسې حلقه به یې جوړه کړې وه دا یو ګوته د دا دواړه ګوتې ترې راته وکړه. او حدیث کې راځي چې د نبي علیه السلام دا ګوتې به په دې سنګل د پاسه خورې وې ګوره په ټولو باندې عمل راغی. نو په داسې طریقه به کې باندې څوک یې په خېټه لاسونه کېږي څوک لاسونه په دلته ونیسي نه ګوره هغه طریقه باندې مونځ وکړه چې کومه طریقه مونږ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ښودلې ده نو کار به جوړ شي. نو بیا به سبحانک اللهم وبحمدک شروع کړي سبحانک اللهم د خدای پاک پاکوالی شو الله ته ډېر لوی پاک یې د هر قسمه عیب نه او خدای تعالی صفتونه او ثناګانې وتبارك اسمك خدای ستا نوم ډېر لوی د برکت دی وتعالى جدك ستا شان ډېر لوی دی ولا اله غیر خدای ستا نه ما سوا بل خدای نشته ګوره څومره ښکلې معنا شو اوس یو سړی په دې معنا پوهېږي او دې سره مونځ وکړي الله ته نو الله به څومره خوشحالېږي. هغې نه پس به بیا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي شیطان نه پناه غواړي د خدای په نوم زه پناه نیسم د هغه ملعون شیطان نه او بسم الله الرحمن الرحیم خاص په نوم د الله هغه الله چې ډېر مهربانه دی او ډېر رحم کوونکی د هغه په نوم زه شروع کړم اعوذ بالله بسم الله ووایه بیا به سوره فاتحه شروع کړي الحمد لله رب العالمین. سوره فاتحه معنا هم درته وکړم ځکه ګوره د خدای صفت تلاول الحمد لله رب العالمین ټول صفتونه د الله لري څومره خلک چې صفتونه کوي کنه دا ګل ټول د خدای که مونږ او تاسو د یو بل صفت کوو دا صفت هم د خدای دی لکه مثلا زه یم چې د فلان کې سړی ښکلی دی نو دا ښکلی والی پکې چا پیدا کړی دی الله. دې کوټې چې د صفت کوم چې ډېر ښه جومات جوړ شو نو دا په حقیقت کې د کاڼو صفت نه دی دا د هغه ګیلکار صفت دی چا چې کوټه جوړه کړې ده. دغرنګې که مونږ د انسان د صفت ذکر کوو دا صفت الله پیدا کړی دی دا په حقیقت کې د خدای صفت دی نو ټول صفتونه د الله لري کما الله رب العالمین کې د ټول مخلوقات پالونکی دی الرحمن ډېر زیات مهربانه دی الرحیم ډېر زیات رحم کوونکی دی دا خو د خدای صفت دی. بیا وایي مالک یوم الدین د قیامت ورځ چې کومه د جزا او د سزا او د حساب کتاب ورځ ده د هغې مالک الله دی دا خو د خدای صفت شو. دا هغې نه پس بیا د خپلې بندګۍ اظهار کول ایاک نعبد ای خدایا مونږ چې عبادت کوو دا ګورې خالص تا له کوو بل چا لري و ایاک نستعین یا الله که مونږ امداد هم غواړو نو خالص تا له غواړو بل چا نه غواړو. هغې نه پس دعا شروع شوه اهدنا الصراط والمستقیم یا الله مونږ ته نیغه لاره وخایه نیغه د چا د جنت لاره صراط مستقیم هغه لاره چې د افراط او تفریط نه پاکه ده کږه نه ده نیغه الله ته ورغلې ده کومه لاره چې خدای په تا در روانه ده او کومه لاره چې ستا رضا مونږ ته راکوي کومه لاره چې ستا خوشحالي مونږ له راکوي کومه لاره چې ستا جنت مونږ له راکوي خدای په هغې هم روان کړه. نو بیا ورته د هغه لارې ذکر هم کوو صراط الذین انعمت علیهم خدای د هغه خلکو لاره راته وخوا چې تا به ډېر سامي کړي لکه هغه پیغمبران دي هغه شهدا دي هغه صدیقین دي هغه نیکان خلک دي خدای د هغه نیکو خلکو پیغمبرانو شهدا او صالحینو په لاره خدای بوزه غیر المغضوب علیهم خدای دا خلک په غضب هم نوستا دی باندې تا غضب نه نازل کړي لکه یهودیانو باندې چې کوم غضب نازل دی او ولد دوالین خدای دا ګوري گمراهان هم یعنی مطلب دا چې د هغه خلکو چې هغه ستا په غضب ککړ دي چې یهودیان دي یا هغه عیسایان چې هغه گمراهان دي خدای د هغې د لارې نه مګورې وساته په مانځه کې مونږ د الله نه ګورې دا درخواست او عمل هم څه دی د یهود او د عیسایانو سره جوړتو څو کاره ته مونږ د خدای نه په مانځه کې سوال کوو چې اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین فرشتونه نه یو پکې فوقه مانځه کې خود سارم سلور غلې دا دعا وکړه مسبخین دې لاس کړه دا دعا وکړه او مازدیګر دې بیا سلور راکا ځکه کړه دا دعا وکړه ما خام دې پینځه کړه بیا دعا وکړه ما سوتن دې نه کړه بیا دا دعا وکړه دا نوافل او مستحبات دې لا وکړه خدای ګوره د یهودو لار او د عیسایانو لار امه نه به کار ګوره دا غنه مې وساته
او ال تک چروان ہم داغی پلار روانے نو خدای وی ما سر ٹوکی کے سوال چ کہ ہم دا کے چراغی نہ میو ساتھ میں نہ رکھو خا او نو کردار او تعلقات او دوستانے و یارانی او ادی ٹولا کے خلق سر خدای دی امتیو ساتھی من بت خدای ان شاء اللہ ساتھی دا مگا مشران دے خدای ساتھی دا تا دعا او کرن بیا بی آمین خدای دا مارا دعا قبول کر راغی نہ پس بصورت ہوئے نماز ہر یو صورت کے دے یا کا مسئلہ یو سلے صورت بتا پورا یاد نی نو دریس آیتون والا لنڈی لکا دومرا آیتون با اوے کیا غدا انا آتویا نا کل کوسر صورت برا بری یو اوگد آیت تے لکا آیت الکرسی دا مسئلہ یا نور اوگد آیتون قرآن کشتا یا دو آیتون خوچے با مقدار کے دا انا آتویا نا کل کوسر و صورت نا لنڈی دا با اوے نو بیا با اللہ اکبر وے رکول بلارشی نو گورا تبتیت شوی کنا اللہ تا لکہ یو سلے چال سلی مشی لوردین اثر و تبتیت کی دا خبری عجزی اظہار تا ہوگا اور چکل رکو کے نو طریقہ دا چی پا دی کنڈے با دا لاس کے دے دا گوتے با دی گوارے خوارے کے کلکا با بی دا کنڈے ہونی سے او ملا با بالکل اگدہ کے یو صحابی فرمائی نبی علیہ السلام چی با رکو کولا منگو تا قتل نو ملا بے بالکل نیغ اگدہ و حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فرمائی نبی دیر اخکتا کولا نبی اچتولا او دا سی دا منفو قوالی کی ملا بے اگدہ کی جدا سر او دا کناتی دا بالکل یو بلتا برابری بای سری دا پا رکو کی دا سجدی دیتا گوری اگر سر اچتی گی نا رکو کی با دی اخپول قدمون تا گوری چی کل قیام کی ولالی نو تبا سجدی چی کمزی لگی ال تا بگوری او پر رکو کے بعد خپو دا قدم نرے دا پنجہ دیتا با گورے تو جی دیتا گورے نستا ترتیب برابری کی خپے با بلکل زور با ورکے چی دا کنڈے دا زور ورکے دا خپے با را گنڈے نا نو درے دا کم اس کم با اوی سبحان ربی العزوی پاک دے رب زمان پاکی دا رب زمان لرا پاکی بیانوں دا رب خپل اغرب چی غریر جوئے دے درے دا سبحان ربی العزوی با اوی کم اس کم او امام با دری دلوی زیاد بناوی لکه پا قوم که بیمارانم شتا بوداگانم پا کشتا او کم سلی که امام پسی ولار دی یا زان لمنز کئی اگا دی دری دلوی پیزه کارتا دی وی او کارتا نا تا که نها کارتا یا اولس کارتا صحابه فرمایی که نبی علیہ السلام با سبحان ربی العظیم دمرا کارتا وی چی مون باوی که جو یه شده لابونز دمرا با نبی علیہ السلام پا روکو که ولار باو دا صرف چه کم امام دری در بو سبحان ربی العزوی گرت می نان سر منگه پا من دوائی اس بانی پوی نشو باکی بیانوں در اب خبل اغرب چه غل ویلی دری در کم اس کم او که امام پس ولاره امام اگد کنو تزیاد ہوایا پینزا او کرتا ہوایا زانی نموز که سمرا تزیاد ویلی شو ہوایا دا غیر نپس بیا سمع اللہ لمن حمدہ بوی چه آغا سوک چه اللہ لصفت کئی خود پاک آغا اوری ربنا لکا الحم ایزا منگا رب تارا سنانا دا خود سپت دی او کسوک ربنا ولکا الحمدو ایدام سیدہ کسوک اللہم ربنا ولکا الحمدو ایدام سیدہ حدیثو کی دولا غلی امو غلی عوامو تدا سانتیار پارا دیو چی ربنا لکا الحم ای رب ازا منگا تارا سنانا دا با گولی بلکل چی ملانی اگا کدا با گولی ربنا لکا الحم بازی خلقی کنن قوم بلکل نگ و جا رکونا پورتا شی لاملا نیغی نو نیغ سجده لداشو ملاو بلکل نیغا که کم لا دی نیغا نکلا و قوما دی او نکلا نمون دی لا برباد شو اسیل زانو کلاو امام ابو یوسف رحمت اللہ علی او امام احمد ابن حنبل امام شافی سیب او امام مالک سیب خوش بلکل منزیو نشو او امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بیامو چی واجب پاتی شو نو چی واجب پاتی شو نو واجب حکم حکم تقریبا دا فرض ہو دی خومن دی لا برباد شو یو صحابی راقی جمعات کی منزو کا نبی السلام لراقی سلامی پواچا و پیغان سامتو ارجر فسولی فا انکا لم تسولی دا پاس دا منزو کا منزی ندے کرد بیا لار منزیو کا بیا راقی وی السلام علیکم نبی سامتو بیا فرمائی وی ارجر دا پاس منزو کا فا انکا لم تسولی دا منزی ندے کرد اگر بیا لار منزے ہو کر بیا راقی وی السلام علیکم کوئی واپس سے منزو کا منزے نہیں لے کرے دا خدا رسول ہوئی ماتا خدا کا منزیات دی مالا خوبل چل نہ رہا جی
نو بیا ذکر ما طریقه در تخیم پا دی طریقه نبی سامو دا چلو خیر و چه قومه دیو نکلا او ملاد دیغه نکلا موز دی بلکل نشو از ازان مکلاو من نمو ازان مکلاو ایتا دا موز غلوه ایتا زرزر موز کهی کنا او دا قومه و سجده و جلسه نبرابر ایتا دا موز غل دی نو خوا برابر ملانیغه که دا یو تسبیح پاندازه خو بخامخا ملانیغه دوم ربنیغه که ملانیغه که او دا غیر نپس وی ربنا لکا الحم بس او که دا دینا زیادم پکی ادریگه نو ادریگه نبی السلام بکل کل پکی دا سبی ربنا لکا الحم اللهم ربنا لکا الحمد حمدا کسیرا طیبا مبارکا فیه مبارکا علیه ملع السماوات والارض و ملع ما شئت من شئن بعد دون او دا دعای پکی ادریگه دا غیر نفس بوی الله اکبر نو لار بسی سجدی و دا مونگ دا فقهای لکی بدا اللہ اکبر چی وینو پدا سی طریقہ باندی وایا چی کل سجدی لدینو علیف اللہ نشورو کا او چی سجدی لتندیری و رسو نو پری باندی ختم خو خیر کدا سی دی ام نکلنو سپروانی شتا سجدی لبلار شی نو سجدہ با خمز دوتا ما دیدار رو لگے دا خیرت بلا دیر ونونو نلرکے لاسونا دا سنگلے دا برا دی خیرت نان غالو نلرکے چی بلکو ستا سنگلی دا دادو نلری بی او ستا رون دا خیرت نلری بی او بیا جناب پا منزل که بدا گوت را ماته که ادھے گوتو دا سرون بس قبلی ترا مخامخ که گوتی دا سرا ماته که چی دستان گوت قبلی تا مخامخ شی او دا لاسون بدا سکیلی چی دا لاسون گوتیم قبلی تا مخامخ شی او لاسون بدا گوگونو لانده گلی پدا سی طریقه کستان اگو اگ نسو که او کان رو گرده که استان ادھے ورغوی ادھے تلید پاس رو گرده جستا دا نظر پا سجده کم یو خواب الخواده زید نبی علیہ السلام چی با سجده لگولا دوارو لاسونو میانس که بے لگولا دو لاسونو بلکل که دی پوزا پوزا با مولگی تندی با مولگی برابر نو درے کرتا بوی سبحان ربی الاعلا دی پاکی بایانون دا اغا اللہ چلوی دی او بیا سبحان ربی الاعلا سبحان ربی الاعلا کم اس کم درے کرتا امام بدرے کرتا ہوئی زیاد بنوئی چی قوم تنگ نشی او زان لمنز کون کی چی سمروئی خونا تکیب ہوئی یا امام پسی سوک ولار دے او امام اگدکان دے ومس پسی زیاد دوئی زیاد دے وی مستحب دی خماوئی چی سجدہ بلگا فراخ لگے نو بیا بوئی اللہ اکبر کی بلی جلسہ باوکے جلسی دا پارا بگا سخ پارا ماتا کی لگا مونچی سنگ ماتو پاگی بکینے او خیخ پا بیوم اقسی ادرے چستا دا گتو دا سرونا دا قبلی تا مخامخی نو بیا با کینه لگون دی با دا غزیم کینه دا دوالو سجدو پا مین جلسا و تاوی بازی خلقی کنا سر لگون روچت کی بیا زرخ کتاگی یارا گوری که سی منز او دا غلط منز پا مینز کی تاسو اندازو لگون یا دی یو منت یارا دو منتو فرق بی لگون سر روچت کی منز او نشو دا اصلان برباد بی بلکل و ملا روچتا که جلا ملا نیغا که نو پکی نبی علیہ السلام با داگواری لستل رب اغفر لی خدای موبر دا پکی وایا حدیث کی ثابت تھی لارو چیدہ کی بے رب اغفر لی خدای موبر بلکہ نبی سام با دا سم بے رب اغفر لی وارحمنی وحدینی لی احسن الاخلاق لا یهدی لی احسنها الا انتا دا الفاظ پکی نبی سام خدا علماوی پا نفلو کی وایا سنتو کی وایا فرضو کی خیر کی سمرا مختصری نو خبر دا نو چیز ملارا اوچیتا که سجدین جلسا و تاوی لاسونو پا دیدوالو رنونو باندی که دی پدا سی طریقا که دا گوتستا قبلی تا مخامخی بیا با دویا ما سجدو که پدا غا طریقا چی مادر تاو نو بیا با پاسی اللہ اکبر چی اوی نو نیغ با دویا مرکات تا پاسی دا سجده چی تاو لگولا دا تا پوزا خودی تراخ تا نکه یو سلی سو گرو نیسی وی شاپ پوزا را کاغا تو ما با شل ٹوٹے کے خود پوزا برا ترانا کائے گا او دا سجدی دا حیثیت دے لکا جتا دا اخبلا پوزا اللہ تراخ کا نو گورا چیو سلی دا تصورو کی چی یا اللہ مالا دا گورا زان ٹیٹ کم نگا سلی دا جزے اظہارو کی او بیا پا سجدبا دی پروزیو یا اللہ اگا خورا چی کمی سوک ملکی کنا دا تندی بورتاو نلگم دا پوزا برا نکاگم خو خدای تا تب یعنی خامخارا کاگم یو دلو لگو لبیا دی سر اجت که خدای بیلر ترا پوزا را کاغا پا دی طریقہ چی ترا منز کنو اللہ و پی سمرا خوش آلے گی دعا سجدی باو کنو بیا با پاس اللہ اکبر بو ویو نیم بودے گی دو امرکات تا اس دو امرکات چکتر شورو کے نو بیا با سبحانک اللہم نوے
اعوذ باللہ تم ضرورت نشتا صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم نے بشورو کی سورت بوے اور پسی با پٹ آمین ہوئے اور پسی با فاتحہ بوے بیا آمین بوے بیا با سورت اور پسی ہوئے بیا ام دا قطری قد چرو کولا بلارشی و قومہ با پکی برابر کے رکونا پاسے دو کے سجدہ بو کی سجدو میں اس کی جلسہ دا برابر کے نو بیا پا دویم رکات کے نے نو التحیاتو بشورو کی او پا دویم رکات پا مدا سے کے نے لگا ممکن دا دو سجدو میں اس کی کینو گس اخ پا بناماتا کے باغی با کے نے خیخ پا با ادرے التحیاتو للہ زمون دا خلے عبادتو نٹول دا اللہ دا پارا پا خلے لگی آئی بل چارے نکو والصلوات او دا مونگا دا چکم بدنی عبادتو ندی دام خدای تعالی کو وطو ایبات خدای کمونگ مالی عبادت کو نو دام تعالی کو نو بیا با دا دی منزو چی نبی علیہ السلام باندے کل پا میراج کی فرس کے دل نو آغا کلمات بلغندی ہوئی دیشی دکا داغ وقت دا منز فرس شوئے دی نو دا خدای و دا پیغمبر علیہ السلام پا میانس کی چلا کم الفاظ داغا حکایت کی دا بگوئے نو میرات کی نبی علیہ السلام نے خدای پنز منزونا ورکل التحیات للہ والصلوات والطیبات دا یو ہر کلی ہے پیش کے تا دالے سر اوڑی دا تا تحفہ دے روڑی دا نو نبی علیہ السلام مرتدا تحفہ یاد اکلا التحیات للہ والصلوات والطیبات خدای ما دا جزی دا روڑی دا دا قولی و بدنی او دا مالی عبادتو نمی خدای تعالی روڑی دا نو اللہ ذو الجلال سلام واچو السلام علیک ایوہ النبی اے پیغمبرہ پتا دی سلامت یابی السلام علیک ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتو دا خدای رحمتنو دا خدای برکتنو اتابان نازل شو نبی علیہ السلام بیا خوخیار اوڑی ذات کا نبی السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین نو علی منا دا چی پا مونگ سلامی او پا نیکان و بندگان دی سلامی و دا مونگ دا علماء لکی دا نیکان بندگان زان لکی لو علی نائی ہوئی پا مونگ وی دا سر دا گنانگار مر گری کرد چه ما باندے و دا ما پا گنانگار امت دی سلامی او ستا پا نیکان و بندگان دی سلامی بیا با دا خدای دا وحدانیت اقرارو کی اشہدو اللہ الہ الا اللہ زی گواہی کم اید عبادت لائک ما سوا دا خدای نبل سوکنش واشهد ان محمدا عبده ورسوله هذه خبر مگوئی کوم کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا خدای بندہ دا خدای رسول نو کو سلو رکعت از من زیاد تری رکعت دی نو بیا پاس اللہ اکبر کو بھی درم رکعت کو درم متش کے تشدا مانا کہ صرف فاتحہ بلولی سورۃ بنلولی امین پورے بوے او کہ دو رکعت از من زی نو درود وای پ نبی علیہ السلام او بہتر درود پ درودوں کی درود ابراہیمی دی اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد خلاي كم رحمتون كتاب ابراهيم عليه السلام او داغه په اولاد نازل کړی دي هغه په نبی عليه السلام او داغه په اولاد نازل کړی تل صفات خاوندې او د بزرګې لایق اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد خدای هغه برکتونه چې په ابراهيم عليه السلام او داغه په اولاد ته نازل کړو اغه نبی عليه السلام او داغه په اولاد نازل بیا با دعا ہوگی اللہم ربنا کیونکہ جامع دعا دا دا قرآن یا دا حدیث وارا دعا لستلی شی و دا ریر جامع دعا دا دعوائی اللہم ربنا اے خدای زمون ربا آتنا فی الدنیا حسنا مونگ لپا دنیا کم خکول جن راکی دا آغا جن چی دا نیکووی تا پی خوشا لیگی و فی الاخرت حسنا او پا آخرت کم خکول جن دا نیکو راکی وقنا عذاب النار او خدای مونگ دا اور دا عذابنا بچ کی دا تا دا منزب باخر کی دعا بیا بو السلام علیکم ورحمت اللہ نو خی طرف تا با مخرا والے پا داتی طریقہ کہ دے سلام وقت دے خیو گیا تری بوری خیو گیا تا او بیا السلام علیکم ورحمت اللہ نو پا دے دویم سلام کے گسیو گیا تا گوری خا اس تیرو کوک لذی نو تا با دے خپو تا گوری او پا سجدہ کی با دے پوزی چے کم دیوی دقا دیتا با گوری نظر با دے بلخوا ندی او چے کلا پا قیدہ ناستے با دے خپل غیق تا با گوری اللہ تا متوجہ دستا من دا منزنا پس السلام علیکم ورحمت اللہ سره دا منزنا وقت دا خود منز اغا طریقه و چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابی تا اخونا خو لند خبر دا درو چه پا منزه که ما دا توی اللہ تا متوجه و دل پکار دی دا تصور قائمون پکار دی چه دا زمان دا خدای منزکی و ملاقات دی زمان دا خدای پیمنسکی و بینسکی دا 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 ربط یا ربط یا نسبت دی او خدای تا پورا متوجه که دل پکار دی دا دی وجه نرونو دا منز
زمونږ د مسلمان د اتفاق یو لویه نښه ده. ټول مسلمانان ګوره خدای خوار طرف ته دی، انا ما تولوا فثم وجه الله، قبلې ته مخکې او که دې خوا مخکې، هر طرف ته د خدای رحمتونه الله متوجه دی تا ته. لیکن ټول خلک به قبلې ته ولې مخکوي؟ چې د ټولو مسلمانانو یو وحدتي، یو اتفاقي، یو اتحادي. یو بله خبره درته کوم، هغه لکه واورئ بل دا عذر چې دي، لکه باد شو، باران شو، یاره دشمن یاره شوه، بعضې سړي دشمن یاره یاسي، نو په کور به مونځ نه کوي، جومات ته مانځله به راځي. پیغمبر علیه السلام فرمایي لا صلاة لجار المسجد الا في المسجد، کوم سړی چې هغه د جومات ګاونډي دی، جومات ته راتلی شي او بیا هم د جومات ته مانځله نه راځي او کور مونځ کوي، ولې مونځ یې ونه شو، دی به خامخا جومات ته راځي. او بل حدیث کې راځي چې کوم سړی اویش مونځونه ځان لوکي، یو مونځ د جمع وکړي، دا برابر دی. او یو بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمایي ویړه مې کېږي چې د یو صحابي مخکې کوم مانځه ته او اقامت والا ته چې اقامت شروع کا، او ځان سره یو څو ماشومان الکان واخلم او په دې کورونو وګورم چې کوم خلک جمع له نه راغلي، چې دا کورونه پرې وسوځومه، نو جمع له راتلل دا جمع زمون امام ابو حنیفه رحمت الله دوه قول دي، یو کې سنت موقت ده مشهور ده، خو بل قول کې ګوره د واجباتو حساب ده. بل جمع کې چې ودرېږي یو بل سره متصل به ودرېږي، یو بل سره بعضې خلک یو بل نه لرې لرې ودرېږي، دا ګورې ګناه ده. پیغمبر علیه السلام به قاعده آواز کو، اتمو صفوفکم، صفونه برابر کې، سوو صفوفکم، صفونه نیخ کې، او حازو بین الاعناق، دا سټونه یو بل سره برابر کې، او دا اوږې یو بل سره وجنګوي، او دا میانځ کې چې دا کوم خالي دی دا ډک کې، او دا بیا فرمایل یو سو سپله دی وبسکې، او دا بیا فرمایل نبی علیه السلام چې مخکې صفونه پوره کړي، بیا دویم، بیا دریم، بیا چې څه کموالي هغه په آخري صفونو کې پرېږدي. نو کوشش پکار دی چې مخکې صفونه دا برابري، او صفونه نیغول پکاري. بلکې یو حدیث کې راځي نبی علیه السلام وفرمایل وي صفونه نیغ کړي، ورې که صفونه نیغ نه کړل نو الله به ستاسو مخونه کاږه کړي، که صفونه نیغ نه کړل بل حدیث ستاسو په زړونو کې به خدای یو بل سره دښمني پیدا کړي. نو دې وجه نه صفونه نیغول پکار دي، یو بل ته کتل پکار دي، او جحت به ودرېږي، یو بل نه لرې به نه ودرېږي، او ماشومان رستو کول پکار دي. ماشوم صف کې مخکې ودرول دا نه پکار، ماشومان له پکار کې هغه رستو ودرېږي. دا خو څه مختصر غونې د منځ متعلق بیان مې درته وکړ. په دې خیال چې دا منځ زموږ یو اهم عبادت دی، او دا په داسې طریقو شي چې د قبولیت درجې ته ورسېږي. که یو بنده یو جومات کې اودس وکړي او خپې پاتې شي بل جومات ته لاړ شي، نو دې به څه کوي؟ نو ګوره، که یو انسان اودس وکړي او یو اندام ته هېر شو، لکه مثلا د سر مسه ته هېره شو، یا خپې ته هېره شو، یا لاسونه ته هېره شو، نو کله دې دا باقي اندامونه اوچ شوي نو بیا به دوباره اودس کوي، او که باقي اندامونه لا اوچ نه او لامده وي، نو هغه اندام کې ته هېر دی هغه دوباره اوویندي، نو کار کېږي. لکه اودس یې وکړ او خپې ته یې اوچې پاتې شوې، چې وروسته جومات ته لاړو چې ویې کتل خپې اوچې دي، خو مانه خپې هېرې شوې، نو ودې ګوري که دا مخ او لاسونه لامده دي، لا اوچ شوي نه دي، نو وردی چې صرف خپې دي ویندي بس ټیک ده، او که نه دا نور اندامونه اوچ شوي دي، بیا به سر یې نو پوره اودس کوي. او یو سړي صدقه فطر نه دی ورکړی، بالکل اوس هم ورکولی شي، خو هغه ثواب یې نه کېږي کوم ثواب چې هغه وخت کې ودا راته ما مخکې ویلي. دا خو ما خبره کړې ده چې هغه چا له زکات ورکول پکار دي چې په هغه خپله زکات ورکول واجب نه. او یو سړی سرکاري ملازم دی، لاهور کې ملازمت کوي، د حکومت سره روژه نیولې ده، روژه خو زمونږ د حکومت یو دی که اوس خبره نشته. اختر له چاهي ته راغی، یو دور ورځې مخکې راغی، او اختر دلته راغی، اختر د حکومت نو دلته کې جېدی، دلته به خلکو سره یو شان اختر بچ چې کوم ځای کې وي هغې ته دغه ورکې اعتبار. ځمکه کې تریاک څه ته وي؟ دا هغه ته وي اپیم کرل، او دا هغې تجارت کول، دا مني دا حرام. دعا وکړي رب العالمین زموږ په حال باندې رحم وکړي، آفات و بلیات و مصائب وشي.